بسم الله الرحمن الرحیم. فصل په تمام احکام الوضوء په احکامات دی او دسو ټول احکامات چې کوم دي شا یجب واجب دي غسل ظاهر اللحیت ظاهر ته ریره الکاسیت اچګن ریوی اصح په صحیح کول سره ما یفت به او په دې باندې فتوا یادو یعنی ظاهر د غاڼې ژیره هغه وینځل سدي هغه وینځلو دغه صحیح دي او صحیح کول او په دغه کول باندې موضوع یادو فتوا یادو بي ويجب إيصال الماء او رسول دي بيدي الى بشرة سرمنتا للحية بشرة اللحية الخفيفة چې هغه ژیره سي ننګړی ای نن د ننګړی ژیره جاړتا یا سرمنتا یبره سول چي داغه بیا واجب دي ولا يجب واجب ندي إيصال الماء رسول دي يبه الى المسترسل من الشعر هغه وشتون چې سی لټکاوي د غسرا هغه وشتون چې لټکاوي د مخ عن دایره الوجه د مخ په حدود شي یعنی د مخ سره چې کیم وشتون د چهره د مخ دایره سره لټکاو شوی د یغه غتا یہ برا سوال لاتری داغه ضروری نه دی اس ته مطلب داغه چې سماله د ژیره غړای نو بیا ژیره غړولې په صورت شي هغه ظاهر چې کیم د ژیره یغه خو وینځل یغه ته برا سوال لاتری دی یغه وینځل هغه واجب دی باقی تر دی باقی یې د سمون ته رسول دا چې دی یا سرمن ته رسول دی به دا واجب نه دی و چې سماله ژیره نغړی نو په دغه صورت چې د ژیره سرمنه د مخ سرمنه ته جیل ته هغه برا سوال داغه واجب دي وو د یغه وشتونه ته چې عادش چهره دایره سره لکه دغه ځنې لوند چې کی وشتون دي دغه ته یې به نه رسول دا چې دی داغه واجب نه دي ولا ونه الا ما ان کتم من الشفتين ونه هغه چې سماله باندې خله حصے یعنی د ورشنډ دی باندې نو د ورشنډ باندې طرف چې کی حصے دی یغه تا یې بن رسول عند الانضمام په وخت خله وینځل یا غرغړې کول د غرغړې په وخت باندې د خله چې کی مې ورشنډ چې کی منه طرف ته حصہ دو دغه یې ته بر سوال یا دغه لمدول داسته شي دغه واجب نه دي یعنی چې سمال د خلو میرا وینځي مخ وینځي یا مخ وینځي نو د میرا خله عموما باندې داخله چې کوم ظاهر طرف ته د ورشنډ چې کوم دي دغه ته خو یې بر سوال چي دا هو واجب فرض دي دا خو خمه خلم دی خو دغه ورشنډ نه طرف ته چې کوم یغدو یغه هم یې به نه رسول دا یې دا واجب نه دي چې به د طرف نور هله نه ذات شي ته باندې فرض نه دي ولو انزمت اصابع او کچیر تروی دا ګوتې سره ملاوي او طلع ظفور فغط النملة یا تشوی وشتو شوی د نیکونو چې دغه څه دغه چې کوم دی لیزي دغه دا پټ شوی او پور دغه پورې دا پټ شوی فکان فيه ما يمنع الماء وی په دیش داسې شای چې هغه کایس مونږه کوي به قاعجینه نکاڅې لکه او غچې کې مده آټا چې مده یړې چې کوم دی وجب غسل ما تحته بوجب دی لمدول یا د دخشي لوندې وینځل دا غچې دا بوجب دی یعنی صدې کوله ګوتې دي چې هغه قدرت سره شاخلي د نیکون نمبر ورته شوی دی چې دا د نیکول ګوتې ول چې کی میغه دي دا پټ کړی دي د لیزي میزي دا د پورینه وکړه پټ کړی دي نو په دغه صورت شیا یا د ګوتې د نیکون لون د داسې شای دا چې لکه او دیړه وېړه هغه دا چې هغه یې په
معنی کوي نه سماجي د ډیره په اوچا شي په ګوتې شي کوچا نه یادرم ولې باندې به د سکیږي ګوتې چې کوم دي انلاب دي د نیک لون دي نو په دې وجه سره د دغه ډیره لون دي حصہ چې کوم دغه ته براسه ولې دا ډیره نر بسر به نه بالا څه کول یا کول د شي سو مسله چې دا هغه چې کوم دا مشي دا وټه چي نو وټ سره چې دا کوم سي په میرا بنګوته باندې ولابي نو دا ته دورا نه دیشه ته نه بلکې دا غسر من سره غي نو په دې باندې حکم دا چې دا غسر دي په دې باندې او دا صحیح کیږي ولا يمنع ونمانه کوي الدرانو هغه خیره وخراء براغس وغم ګان چې کوم ده اده یا پیټ چې کوم ده دغه وریځي د کوټکه ولا واحد براع ونحوها ودغه ونده بل شي یعنی دغه ونده بل شي دا وریځي مرید ل خپل ګزون د ګرولې په خیر ونده ګوته بندنی کونه باندې نو په دغه صورت شي د وریځي مرید ولا د کوټکه ول چې کوم بیټ تا ګاندا داغه به په دې صورت چې سکایي او دا صحیح کیږي مطلب دغه چې دغه یې به چې کومري یې به نه معنی کوي دغه شی به تیرې چا وجب تحریک خاتم الدقیق وجب د تحریک الخاتم حرکت ور کول تشتا خاتم ګوتی ته الدقیق چې هغه تنګي و دا تنګ ګوته چې پېښه سکیږي ته پیری نه دایغوي چې په دیشه یې بنه تیرې نه ډیره سخت دو سرمنه سره د ډیک سره لګدو نو دغه طبيعه هم حرکت ور کول دا غوښتي دا غیا واجب دي ځکه چې دا ګوتی ته اسمل ته حرکت ورکړي نو ګوتی لوندې چې کومه سرمندو هغه بیا لمداشي او یو ته به ورسي ولو ضره غسل شقوق شا ایس ولو ضره کچر نقصان ورکړي غسل شقوق رجلای ہے هغه وی هغه چې شي کې می غدي چاپشي کې می چودل دي نو اپشي چودل دي سړی نو قدرت نقصان کوي جاز امرار الماء نني دا پټي دا هغه چې کوم داغه د شیول چې کوم تر غدي دغه اروینزل کچر نقصان کوي بجازي امرار الماء چې پرودي به اسرافي به على الدواء په غدوي باندې الذي اغه د وی وضع فيه چې په دې باندې لاګولې یعنی ایس یو سړی دا او داس کوي په چودلې دي په دغه صورت سره د وی په لاګولې دوی ځای چې دا خو دې بنه په کېږي ورسي نو دای لاګیا شي هغه چې کوم دي هغه دایر کړسکندې تیښه یا د ویز نه روبوسي دا خو دې سه بنو رسېږي دا چې کوم چودې دي نو دغه د پردای وی چې دې کوي دا د وغه نرسکندې او بس خلې به په یعنی وبای یعنی تکلیف نشي ملو چونکه اسلام چې د اسلام داسې دین ده چې هغه تکلیف نه خوشای دی چې نو دی وجنه څه کوي چې هغه د وې دین نه کوي ولا يغادر مسح ونه دی کوي اعاده نو نه دی کوي اعاده د مسح ولا غسل ونه دی غسل على موضع الشر چې سمال دی درې کې لري کې هغه گنجای کې ساره بعض خلقه هغه وشتون چې دایسه ملدري کې گنجای کې سره ولا غسل ونه دي کوي غسل بقص ظفرن اپ مکاټ کولې د تشي د نیکونه وشر به وخل یعنی چې کیم د پرتینه دي نو وی چې سمالي یو سړای د یو او 10 وکړو نو او 10 کولنه بعد د سوک سار گنجای استیدا سنوي چې د خو مو سار گنجای ک او مسخه مو پښتنه کړی بلکې دا مسخه په سار باندې کیږي نو دای دې څه کوي چې دغه مغزي بیا اعاده نه کوي ونه دغه نه بعد چې کدی سوکي د خپل نیکون کټ کی یا د برتینه کټ کی نو په دینه بعد د بدای څه کوي به بیا او داس یا غسل نه کوي په د باندې اعاده د دخشي نشته ده هغه میره غو سبقو ان شاء الله سبا ته اخرو مزید چې کینو د بل یو دا پښوی فصل فی سنن الوضوء فصل په بیان دی او دوسه شي سبا ان شاء الله میر دا کوي اخر کا ته منځره شکر الله حافظ